دغه خبره مې کولم چې آیوډین دا زمونږ سره دا کم فولیکولر سیل دي دا سنتیسیس اف T3 او T4 څنګه کوي ښه ما تاسو ته ویل چې دا T3 او T4 ټرای اینڈ ټیټرا آیوډوتایرونین مطلب دا دی چې دا آیوډین کنټینینګ هارمونز دي جوړیږي چېرته دا په تایراید ګلینډ کې فولیکولر سیلز جوړوي اوس دې ته د آیوډین ضرورت دی ښه آیوډین د کوم ځای نه موږ ته میلاویږي زموږ د ډایټ نه میلاویږي په واټر کې په سایل کې د هغې نه زموږ په ډایټ کې راځي او زموږ بوډي ته راځي بوډي کې به کوم ځای ته راځي ډایټ ضروري خبره ده لازمي خبره ده ایکسپلین کول ته ضرورت نه چې زموږ سټمک ته راځي جی آی ټي ته راځي انټسټاین ته راځي د هغه ځای نه بیا ابزورب کېږي او کوم ځای ته راځي بیا بلډ ته راځي د بلډ په ذریعه باندې 20% چې کوم زموږ سره آیوډین ابزورب شوی 20% دا زموږ په آیوډین په T3 T4 فارمیشن کې یوټیلایز کېږي د دې په سنتیسیس کې استعمالیږي او باقي 80% چې کوم دی د باډي نه الیمینیټ کېږي زموږ دا سیلز څنګه کار کوي د دې آیوډین لپاره الله تعالی په دې باندې پمپس جوړ کړي ښه څه شی جوړ کړي پمپس جوړ کړي که زه تاسو ته دا ډایګرام دا یو سیل راواخلم او دا یو سیل زه تاسو ته دلته ایکسپلین کوم چې دا څنګه دغه جوړوي ښه ما تاسو ته د دې دا سټرکچر ایکسپلین کو چې دا زموږ سره فالیکولر سیلز دي یو د دې لیومن دی د دې لیومینل سایز دی یو دا بیزل سایز دی او دا لیټرل سایز دی دا د دې سیلز دي د دې سټرکچر نارمل زموږ سره یوزولي دا کیوباید دی ښه نو که زه یو سیل جوړ کړم کیوبایډل سیلز فار ایگزامپل دلته جوړ کړم دا فار ایگزامپل ما یو سیل جوړ کړو بیا دې زموږ سره دا بل سیل دی یا دا بل سیل دی دا بل سیل دی دا بل سیل دی دا ما یو غټ څه شی جوړ کړو دا مې دا فالیکولر سیلز راواخیستل دلته آیوډین راځي دا آیوډین به کوم ځای نه راځي ما تاسو ته وویل دا زموږ د جی آی ټي نه راځي ښه دا فار ایگزامپل زموږ دا سټمک دی دا د سټمک نه راځي د بلډ په ذریعه باندې دا راځي ښه دا فار ایگزامپل بلډ سرکولیشن دی دا د بلډ سرکولیشن په ذریعه باندې راځي دا آیوډین ما تاسو ته وویل چې 20% دا زموږ سره یوټیلایز کېږي او 80% چې کومه دی 80% دا د باډۍ نه الیمینیټ کېږي د دې آیوډین دپاره دلته به زه دا ولیکم د دې دپاره دلته خاص پمپ شي ښه دا پمپ دا آیوډین دننه انټر شي ښه آیوډین دا چې کله انټر شي نو یاد ساتئ چې دا په دې ځای کې دا د آیوډایډ په فارم کې ښه دا راځي دا د آیوډایډ په فارم کې او دا د لیومینل سایډ ته ځان رسوي ښه د دې دپاره انزایمز په دې وال کې په دې لیومن کې دلته موجود دي دا په دې لیومن کې جوړېږي نو په ډفرنټ پروسس باندې دا دلته راورسي دلته چې کله دا راورسي نو په دې کې یو خاص قسم انزایم وي ښه په دې کې چې په دې کې یو خاص قسم انزایم وي دا انزایم ده دا آیوډین چې کله راشي دا آیوډین یو آیوډین رالی او بیا بل آیوډین رالی دا فار ایگزامپل یو آیوډین رالی او بیا بل آیوډین رالی دا انټر شي دلته ښه دا چې کله دلته انټر شي نو دا انزایم چې کومه ده دا یو آیوډین او دا بیا بل آیوډین دوه آیوډین را یو دی کې ښه دا یو دی کې دا آیوډین پلس آیوډین آیوډایډ اینډ آیو دی کې ورته نه آیوډین جوړ کړي ښه څه ته جوړ کړي آیوډین جوړ کړي چې یو درته دا خبره کلیري د دې انزایمز په فنکشنز باندې به خبره کوو د دې په نوم باندې به خبره کوو چې د دې نوم سره او د دې فنکشن سره دا سیلز چې کومه ده دا سیلز یو خو په دې کې دا پروسس کېږي ښه آیوډین څه کوي دا ابزورب کوي او دا د لیومن ته لیږي دویم
په دې کې دلته نیوکلیس ده ښه د دې نیوکلیس ضروري خبره ده چې په دې کې به ډي ان اے په دې ډي ان اے باندې به دلته جین او دا جین به د یو خاص پروټین جوړولو دپاره ریسپانسیبل کله چې دا ایکسپریس کېدل وغواړي نو دا به میسنجر آر ان اے جوړ کړي دا به څه جوړ کړي دا به ام آر ان اے جوړ کړي میسنجر آر ان اے دا میسنجر آر ان اے به راشي او دا به د رایبوسومز نه پاس شي هم د څه نه به پاس شي دا به د رایبوسوم نه پاس شي دا چې کله د رایبوسوم نه پاس کېږي نو دا به یو خاص قسم څه شی جوړ کړي دا به پروټین جوړ کړي فار ایگزامپل دا یو خاص قسم پروټین جوړ کړي اوس دا پروټین دې پروټین ته تایروګلوبین پروټین وایي ښه تایروګلوبین پروټین په دې تایروګلوبین پروټین کې د ټایروسین تعداد ډېر زیات شوی ښه فار ایگزامپل دا پکې ټایروسین دی دا هم پکې ټایروسین دی دا هم پکې ټایروسین دی دا هم پکې ټایروسین دی دا لانګ پروټین جسټ د ایکسپلریټري پرپس دپاره ما یو څو امینو اسید د دې جوړ کړم ډفرنٹ ټایپ نور امینو اسید هم پکې خو ټایروسین پکې ډېر زیات شوی ټایروسین پکې د دې دپاره شوی چې دا T3 او T4 د ټایروسین امینو اسید ډیرایویټیو دی ښه چې دا تاسو ته کلیئر اوس دلته وګورئ دا ټایروسین چې کوم دی دا ټایروسین دا چې کله دا پروټین دلته دننه لاړ شي دې ځای ته نو په دې کې فار ایگزامپل دا یو ټایروسین دی دا بل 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 ټایروسین دی په دې کې نور امینو اسید هم ورسته ځکه چې دا ما یو تایروګلوبین ما یو پروټین جوړ کړو خو نور امینو اسید پکې موږ نه دا کوو ایکسپلین کوو جسټ موږ خپل مقصد ته ځان رسو دا انزایم داسې کار وکړي چې دا انزایم د دې یو ټایروسین سره یو آیوډین میلاو کړي ښه څوک د ټایروسین سره یو آیوډین که زه تاسو ته دلته جوړ کړم فار ایگزامپل دا یو ټایروسین دی ټایروسین TYROSIN ټایروسین دی او د دې سره یو آیوډین میلاو کړي دې ته مانو آیوډو ټایروسین وایي مانو آیوډو ټایروسین MIT چا میلاو کړه دا د انزایمز میلاو کړه ښه بیا داسې کار وکړي چې که د دې ټایروسین څخه بل آیوډین میلاو کړي یا فار ایگزامپل موږ به بل راولو دا بل ټایروسین دی د دې ټایروسین سره دوه آیوډین میلاو کړي ښه څه ورته میلاو کړي دوه آیوډین ورته میلاو کړي دې ته ډای آیوډو ټایروسین وایي ښه د یو ټایروسین سره چې یو آیوډین میلاو کړو مانو آیوډو ټایروسین د دې سره چې دوه میلاو کړو DIT ډای آیوډو ټایروسین او که چېرته د دې یو ټایروسین سره درې آیوډین میلاو کړي څه ورته میلاو کړي درې آیوډین ورته میلاو کړي دې ته ټرای آیوډو ټایرونین وایي ښه ټایرونین اوس که چېرته د بل ټایروسین سره څلور میلاو کړي ښه دا فار ایگزامپل ټایروسین دی او د دې سره یې څلور میلاو کړو دا آیوډین دی دا یو آیوډین شو دا بل آیوډین شو دا بل آیوډین دا آیوډین یې د دې سره میلاو کړو دا ټایروسین دی دې ته ټیټرا آیوډو ټایروسین وایي ټایرونین وایي ښه ټیټرا آیوډو ټایرونین ټیټرا آیوډو ټایرونین ورته وایي اوس وګورئ دا دلته یې ښه په دې یو دغه کې په څه کې په دې یو پروټین کې دا ټایروسین دا داسې ایکشن کوي چې دا د دې یو سره دا میلاو کړو او فار ایگزامپل د دې بل سره دا بل میلاو کړو بیا د دې سره یو میلاو کړو یا د دې سره دوه میلاو کړو د دې سره میلاو کړو دلته یو میلاو کړو دلته فار ایگزامپل یو نو دا داسې کار کوي چې دا ټایروسین او دا آیوډین دا د یو بل سره یا میلاو کړي یا په دې سیم پسې دلته بل اټیچ کړي یا دا دواړه چې کله دلته میلاو شو نو دا دواړه د دې دواړو سره میلاو کړي دا یعنی داسې هم پاسبل ده چې یو مانو آیوډو ټایروسین د دې یو ټایروسین سره یو آیوډین میلاو کو دا دواړه میلاولی شي د یو بل سره چې دا دواړه کله جاین کړي نو د دې نه T3 جوړېږي داسې هم پاسبل ده دا هم کولی شي داسې هم کولی شي چې په یو پسې درې ځان له
سیپریټلی اٹیچ کی دام کولی شي داسې هم کولی شي چې دلته د دې یو سره دا دریو والا میلاو کړي او د دې نه څه شی جوړ کړي ټي 4 کې جوړ کړي نو دا ډیپینډ کوي د دې انزایم په اکشن باندې چې دا د دې یو ټایروسین سره مانو آیډو ټایروسین دا دوانه د یو بل سره یو مانو آیډو ټایروسین او بل مانو آیډو ټایروسین د یو بل سره میلاوي که نه دا ځان له دا میلاوي په دې طریقه باندې دا زمونږ سره څه جوړېږي مانو آیډو ټایروسین هم جوړېږي ډای آیډو ټایروسین هم جوړېږي ټرای آیډو ټایرونین هم جوړېږي او ټیټرا آیډو ټایرونین دا هم جوړېږي دا ټوټل زمونږ سره په دې کې جوړېږي دا په دې کمباین فارم کې ښه دا د یو بل سره په دې کمباین فارم کې دې نه هټ کر نور زیات امینو اسید هم دلته موجود دي اوس وګورئ د دې تایراید ګلینډ او تاسو ته پته وه دا فار ایگزامپل زمونږ سره جسټ د ایکسپلینیټي پرپز لپاره فار ایگزامپل دا یو سړی دی یا ښځه ده دا د ده دماغ دی دلته په دې ځای کې هایپوتیلمس ده او دلته انټیریر پیچوټري دی او دلته پوسټیریر پیچوټري دی د دې انټیریر پیچوټري ګلینډ نه په دې ځای کې فار ایگزامپل زمونږ سره په دې ځای کې په دې په مرۍ کې دا ګلینډ دی د دې نه څه شی خارجېږي د دې نه تایراید سټیمولیټینګ هارمونز خارجېږي د تایراید سټیمولیټینګ هارمونز دپاره دلته ټي آر ایچ خارجېږي ټي آر ایچ د کوم ځای نه خارجېږي د هایپوتیلمس نه د هایپوتیلمس نه ټي آر ایچ خارج شي نو څه شی خارجوي ټي ایس ایچ خارجوي او ټي ایس ایچ چې کله خارج شي د تایروټروپ سیلز نه په انټیریر پیچوټري ګلینډ کې دا راشي او د دې لپاره ریسپټر موجود دی په دې فالیکولر سیلز باندې په دې فالیکولر سیلز باندې چې کله موجود دي دا تایراید سټیمولیټینګ هارمون چې راشي نو دا تایراید ګلینډ کوم سیلز په فالیکولر سیلز سټیمولیټ کوي نو دا تایراید سټیمولیټینګ هارمونز داسې کار کوي چې یو خو سنتیسیس اف تایراید هارمونز چې کوم دي دا سټارټ کوي بل ریلیز اف تایراید هارمونز دا هم سټارټ کوي اوس وګورئ دا کوم چې دلته په دې پروټین کې دا امینو اسید موجود دي او دا ټي ایس ایچ کله د دې پیچوټري ګلینډ نه ریلیز شي دا راشي نو دا اوس وګورم په دې ځای کې فرست اف آل د بلډ نه آیوډین رالی او دا پک اپ کو دې سیل او په دې سیلز کې دا دلته ټرانسفر شو د دې انزایم په ذریعه باندې آیوډین آیوډین ته کنورټ شو او بیا د ټایروسین سره کمباین شو دا کم پروسس چې د دې نه د دې ځای پر وشو اوس که چېرته د دې تایراید سټیمولیټینګ هارمون په ریزلټ کې د تایراید ګلینډ د هارمونز خارجوي نو واپس په دا جوړېږي په دې لیومن سایډ کې په دې لیومن سایډ کې دا جوړېږي او دا دلته جمع کېږي په دې کې څه کېږي دا ټول دلته جمع کېږي دې ځای کې دې ته کولایډل وایي کولایډ ورته وایي کولایډ اوس دا د کولایډ په فارم کې دلته جمع کېږي کله چې دا سیګنل دلته راشي د دې سیګنل چې دا په دې ځای کې فار ایگزامپل ټي ایس ایچ تایراید سټیمولیټینګ هارمونز دپاره ریسپټر دی دا چې راشي سیګنل ورکړي نو دا سیل دا د یو ویلیکل په فارم کې په پیګوسایټوسس یا پینوسایټوسس ورته تاسو ویلی شئ په دې باندې انګلف کړي دا چې انګلف کړي نو دا دې سیل ته انټر شي دا چې دې سیل ته انټر شي نو ما تاسو ته وویل چې که دا ټي 3 دی که دا ټي 4 دی که دا زمونږ سره T1 دی او که T2 دی په دې ځای کې ما تاسو ته وویل چې دا په دې کې کوم جوړېږي په دې کې زمونږ سره دې ته موږ T1 و مانو آیډو ټایروسین دې ته موږ T2 و ډای آیډو ټایروسین دې ته موږ T3 و ټرای آیډو ټایرونین او دې ته موږ T4 و T4 ټیټرا آیډو ټایرونین دا ټول په کمباین فارم کې دا چې کله دلته انګل کې دا پیګوسایټوز یا پینوسایټوس کې نو دلته د دې سیل چې کوم لایسوسومز دي پروټیلیټیک انزایمز راشي دا انزایمز څه کار وکړي دا کټ کې دا کټ کې چې دا کله کټ کې نو یو خو د دې نه T1 بیل کې یو د دې نه T2 بیل کې یو د دې نه T3 بیل کې او یو د دې نه T4 بیل کې اوس وګورم دلته خیر دی دلته وګورم دا T1 او دا T2 دا ریلیز کېږي نو دا واپس په دې پات باندې ځي او دا دلته واپس بیرته یوټیلایز کېږي د دې نه چې کوم آیوډین دی هغه ترې ریموف کېږي ډي آیوډینیشنز کېږي او دا T3 او T4 چې کومه دي دا T3 and T4 دا بلډ ته څه کېږي T3 and T4 دا بلډ ته ریلیز کېږي دا چې کله بلډ ته ریلیز شي نو تاسو یاد ساتئ
چې دا T4 په زیات اماونټ کې ریلیز کیږي او T3 په کم اماونټ کې، خو کله چې اکشن کوي اکټیو فارم ته کنورټ کیږي، نو دا T4 چې کوم دي دا څه ته کنورټ کیږي؟ T3 ته کنورټ کیږي. او اکټیولی هارمونز چې کوم دي چې کوم زمونږ په باډي کې اکشن کوي هغه زمونږ سره د T3 په فارم کې کوي، چې دا تاسو ته کلیئر وي. اوس وګورئ دا T4 دې ته مونږ تایروکسین وخه، T4 ته مونږ څه دې ته مونږ تایروکسین و. دا تایروکسین ریسپانسیبل دی، د دې تایروکسین د اماونټ ریسپانسیبل دی دا زمونږ سره د هایپوتلامس او د پیچیوټري ګلینډ انهبیشنز کوي. ها په نیګیټیو فیډبیک انهبیشن باندې دا انهبیټ کوي چې اوس زمونږ سره د TSH ریلیز وکړه یا د TSH ریلیز مکوه، یا TRH ریلیز کوي یا TRH ریلیز کوه. نو دا ډیپند په چا باندې کوي؟ دا په T4 باندې کوي. ها په T4 او ما تاسو ته ویل چې T4 زیات خارجيږي خو اکټیو فارم کې زمونږ سره T3 موجود دي. نو په دې طریقه باندې دا زمونږ څه کېږي؟ ریلیز کېږي. ها نو چې دا خبره تاسو ته